بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زما نوم محمد عدنان خان دی او تاسو زما یوټیوب چینل ګورئ ایکسپلور د ورلد اف کیمستري. پریویس لیکچر د آی آر سپیکټروسکوپي حواله سره نن چې کوم ویډیو لیکچر دی په دې کې به موږ آی آر ریجن باندې بحث کوو. آی آر ریجن دا په ټو کیټګوري کې ډیوایډ شوی دی. یو ته موږ وایو فنگر پرینټ ریجن وایو، بل ته موږ فنکشنل ګروپ ریجن وایو. فنگر پرینټ ریجن کې به موږ د څه ذکر کوو، د فنکشنل ګروپ ریجن کې به موږ د څه ذکر کوو، په دې باندې بحث کوو. خو اولنې فنگر پرینټ چې کوم ریجن دی دا به سٹارټ کیږي د 600 نه واخله د 1500 پر سنټي میټر پورې. ځکه په پریویس لیکچر کې موږ دا خبره کړې وه چې زموږ سره د آی آر چې کوم ویو نمبر دی دغه ویو نمبر به موږ یا په مایکران کې ریپرزینټ کوو یا به موږ ریپرزینټ کوو په پر سنټي میټر کې. دا خبره ما تاسو ته کړې وه. نو فنگر پرینټ ریجن تاسو خو فنگر پرینټ ریجن چې زموږ سره کوم فنگر وي په دنیا کې چې څومره انسانان دي نو موستلی د هغې هر یو انسان به فنگر چې کوم پرینټ دی د فنگر په دې کې چې را کوم ګریپ لګېدلی دي دا زموږ سره د هر یو انسان به جدا جدا وي. دا خبره یاد ساتئ. د دې نه علاوه نور څیزونه هم جدا دي، خو دا به جدا وي ځکه د هر یو انسان فنگر د بل په شانتي نشي کېدی. دا پوینټ یاد ساتئ. نو موږ خو دا خبره وکړه چې 600 نه واخله د 1500 پر سنټي میټر پورې د دې به ویو نمبر وي. دا یاد ساتئ. په دې فنگر پرینټ ریجن کې اوسو خبرې یاد ساتئ. ابزارپشن ان دیس ریجن از ا کریکټریسټک اف کمپاوند. که فرض کا زمون سره یو کمپاوند او دې کمپاوند په دې ریجن کې ابزارپشن کوو نو دغه ابزارپشن چې کوم نه دا به کریکټریسټک وي. دا به څه وي؟ دا به کریکټریسټک وي. دا به د یو بل نه ډیفرنٹ وي. داسې به نه وي چې زمون سره یو کمپاوند او په دې کمپاوند کې زموږ سره پر ایگزامپل ډیفرنٹ کمپاوند وي او د دې رینج به یو شانتي وي. نه رینج کې به فرق وي، اپس اینډ ډاون به پکې. دویم نمبر پوینټ دا دی چې ټو ډیفرنٹ کمپاوند که فار ایگزامپل موږ دوه ډیفرنٹ کمپاوند واغستو یو بلو لکه فار ایگزامپل ما یو واغستو یو الکوهل کمپاوند دی، بل ما واغستو یو کاربوزالیک اسید دی. په دواړو کې او ایچ فنکشنل ګروپ موجود دی، دواړو کې او ایچ موجود دی، خو یو زمون سره کاربونیل دی، یو سی ډبل بانډ او سی ډبل او ایچ دی، یعنی سی ډبل او ایچ سی ډبل بانډ او ایچ دی، او بل زمون سره او ایچ دی، یعنی یا الیپیټک ته یا ارومیټک ته اٹیچ دی. نو دا دوه ډیفرنٹ کمپاوند دي. که فرض کړه دوه ډیفرنٹ کمپاوند موږ واخلو او هغه په دې رینج کې د دې ابزارپشن کوو نو د دې پیک به ډیفرنٹ وي. داسې به نه وي چې په یو کې او ایچ موجود دی په بل کې او ایچ موجود دی. داسې به نه وي چې دواړو پیک به زموږ سره یو شان راشي، ګراف به زموږ سره یو شانتي راشي. ځکه که فرض که پیک زموږ سره یو شان راغی نو بیا موږ ججمنټ نشو کولی چې دا کمپاوند کاربوزالیک اسید دی یا دا کمپاوند زموږ سره څوک دی، دا کمپاوند زموږ سره الکوهل دی. نو چې کمپاوند ډیفرنٹ وي نو پیک به موږ له ډیفرنٹ راغی. او بل زموږ سره څه نه فنگر پرینټ ریجن دا موږ د څه لپاره یوز کوو؟ یوز ټو آئیډینټیفیکیشن اف کمپاوند. د کمپاوند د آئیډینټیفیکیشن لپاره د کمپاوند د ججمنټ لپاره موږ څه کوو؟ دا یوز کوو. دا درې پوینټونه یاد ساتئ، ډېر امپورټنټ پوینټ. دریم نمبر چې کوم ریجن دی هغې ته موږ فنکشنل ګروپ ریجن وایو. دا فنکشنل ګروپ ریجن به د کوم ځای کې نه واخله دا به د دې نه اباو وي. د 1500 نه واخله د 4000 پر سنټي میټر پورې د دې پورې به دا زموږ سره څه وي؟ دا وي. خو په دې کې به څه وي؟ ډیفرنٹ فنکشنل ګروپ ابزارپشن. که فرض کا زموږ سره کمپاوند وي او په دې کمپاوند کې ډیفرنٹ فنکشنل ګروپ موجود وو، فار ایگزامپل زموږ سره الکینو، الکینو، الکاینو یا امایډو یا کاربوزالیک اسیډو، نو په هر یو کمپاوند کې فنکشنل ګروپ جدا دی. هر یو کمپاوند جدا جدا کمپاوند دی. نو د هر یو کمپاوند ابزارپشن چې کوم دی، د هر یو کمپاوند فنکشنل ګروپ چې کوم دی دا به ډیفرنٹ دغه چې کوم دی ابزارپشن د دې دا ابزارپشن به ډیفرنٹ وي. دا یاد ساتئ. دویم نمبر په فنکشنل ګروپ ریجن کې به څه وي؟ آل فنکشنل ګروپ ابزارپشن ان دیس ریجن. څومره چې ارګینیک کمپاوند دی په دې ارګینیک کمپاوند کې څومره فنکشنل ګروپ موجود دي ما تاسو ته دلته یو څو منشن کړي دي، په دې باندې په ډیټیل باندې بحث کوو. نو دغه فنکشنل ګروپ چې کوم نه دا چې کله ابزارپشن کوي نو هغه به په دې ریجن کې کوي. دا خبره یاد ساتئ. خو چې کله دلته ابزارپشن کېږي نو څه چل به کېږي؟ ټو هیلپ ډیټرمینیشن اف فنکشنل ګروپ. ځکه
په دې ریجن کې چې کله ابزارپشن کیږي نو چې کله ابزارپشن کیږي نو د دې په بیس باندې موږ د فنکشنل ګروپ ډیټرمینیشن کوو find out کو چې آیا زمون سره د کمپاوند چې کوم دی په دې کمپاوند کې which one functional group is attached د کوم یو functional group attached او کم اټمونه دي ما یو څو एग्जांपल لیکي په دې کې اونلی نمبر چې کوم دی stretching vibration for single bond ما لیکلي structure unit compound مې لیکلي دي او د دې ویو نمبر با پر سنټیمټر کې سره برابر یو څو एग्जांपल مې لیکلي لکه فار ایگزامپل الکوهل لی فار ایگزامپل زموږ سره یو کمپاوند دی په هغه کې او ایچ فنکشنل ګروپ موجود نو دا به ابزارپشن کوي د سنه واخله د 3200 نه واخله د 3600 پر سنټیمټر پورې د دې ویو نمبر با په دې رینج کې د دې ابزارپشن کې کفرس کا زموږ سره سو الکوهل دا یې اوس که فار ایگزامپل زموږ سره او ایچ خو کو فرض کړه او ایچ الکوهل نو دا او ایچ کاربوزالې کو لگا او ایچ په الکوهل کې هم شته او ایچ په کاربوزالې کې هم شته خو الته کاربونیل کمپاوند په کاربوزالې کاربوزالې زموږ سره داسې نه یعنی الکوهل زموږ سره ار او ایچ سیمپل داسې کاربوزالې چې کوم نه هغه کې او ایچ تا او هغه کې داسې او ایچ نو دې دوه کې فرق دی نو که فرض کا کاربوزالې او ایچ نو هغه رینج به بیا زموږ سره د 2500 نه واخله د 3600 سنټیمټر پر سنټیمټر د دې پورې بل دی ویو نمبر دا خبره یاد اوس که فار ایگزامپل زموږ سره راغی امین فنکشنل ګروپ راغی نو امین فنکشنل ګروپ دا خبره یا ساتي چې دا چې کله ابزارپشن کوي نو دا ابزارپشن به واخله د 3350 نه واخله د 3500 پورې په دې رینج کې به دا څه کوي دا ابزارپشن کولی شي اوس که فار ایگزامپل زموږ سره داسې یو کمپاوند راغی په هغې کې اس سی ایچ موجود سی ایچ دا درې کمپاوند دي خو فرق به څه وي که فرض که دا اس پی اس پی مقصد دا دی چې د کاربن ټریپل بانډ جوړ کړی نو بیا ما رینج د څه نه واله بیا به رینج د 3310 نه واخله د 3200 پر سنټیمټر پورې ویو نمبر به دې رینج کې وي ابزارپشن په دې رینج کې اوس که فار ایگزامپل دلته زموږ سره کاربن او د هایدروجن سنگل بانډ دلته هم سنگل بانډ خو د کاربن دا دلته اټیچو اس پی 2 ته اټیچو مین ډبل بانډ نو چې ډبل بانډ نو د دې رینج به 3000 نه واخله د 3100 پورې پر سنټیمټر پورې په دې رینج کې به دا ابزارپشن کولی شي اوس که فار ایگزامپل دلته زموږ سره د هایدروجن او د کاربن بانډ خو دلته را کاربن اس پی 3 او اس پی 3 مقصد دا آل سنگل بانډ موجود نو بیا به 2850 نه واخله د 100 پورې د 2950 پورې په دې ویو نمبر کې به دا ابزارپشن کولی شي یعنی د دې نه بیا موږ څه کوو پردر یو پیک حاصلېږي موږ ته پته لګي چې دا یو اوس که فار ایگزامپل زموږ سره دا کاربن زموږ سره سو sp2 یا را کاربن زموږ سره sp3 د دې سره څوک اټیچو اکسیجن سنگل بانډ اکسیجن اټیچو نو دا خو sp2 کاربن ته اټیچ دی دا بل sp3 ته اټیچ دی نو دلته ما که فرض که sp2 ته اټیچو او اکسیجن په سنگل بانډ اټیچو نو دلته به زموږ سره ابزارپشن په 1200 پر سنټیمټر کې وي او که فرض کا sp3 ته co اټیچو اکسیجن اټیچو نو بیا به زموږ سره 1025 نه واخله د 1200 پورې په دې ویو نمبر کې به زموږ سره څه کېږي ابزارپشن دا زموږ سره ډیفرنٹ فنکشنل ګروپ او دا د ډیفرنٹ ابزارپشن دا غي ویو نمبر یعنی په دې ویو نمبر کې به زمپدي کې به زموږ سره څه کېږي ابزارپشن کېږي او د دې نه به پیک راوځي دا پیک نه بیا موږ دا معلومو چې په دومره دا کې ابزارپشن شوی نه او دا پیک د دې کمپاوند د دې فنکشنل ګروپ جوړ شوی دا خبره یې اصل مخکې پروګرام که فرض که اوس زموږ سره stretching vibration for double bond الته پر سنگل بانډو دلته ټول زموږ سره زموږ سره سنگل بانډ دلته زموږ سره سنگل بانډ دلته اوس موږ ډبل بانډ لکه فار ایگزامپل کاربن ډبل بانډ که فرض که داسې یو کمپاوند راغی نو په هغې کې به زموږ سره لکه فار ایگزامپل زه دا وایم چې کاربن ډبل بانډ زموږ سره څوک دی فار ایگزامپل ما واوسو 18 ما واوسو کاربن ډبل بانډ نو دلته وګورئ زموږ سره څه چلو شو د 1620 نه واخله د 1680 پورې په دې رینج کې به زموږ سره چې کوم فریکوینسي ده هغه به څه کېږي هغه به ابزارف کېږي ویو نمبر یې زموږ سره دا دی ټیک شو ها د هغې ویو نمبر دا دی فریکوینسي به هغه څه کېږي ابزارف کېږي اوس که فار ایگزامپل زموږ سره ډبل بانډ و خو که فرض که دا ډبل بانډ زموږ سره کاربونیل و کاربونیل موږ څه ته وایو سی ډبل بانډ او ته موږ کاربونیل وایو سی ډبل بانډ او ته موږ څه وایو کاربونیل وایي خو کاربونیل خو زموږ سره ډیفرنٹ کمپاوند دي الډیهایډ او کیټون دي کاربوزاریک اسید هم کاربونیل دی اسید هالایډ هم کاربونیل دی ایستر هم کاربونیل دی امایډ هم کاربونیل دی
که فرض که الډیهایډ او کیټون نو بیا به زموږ سره د 1710 نه واخله د 1750 پر سنټیمیټر پورې ابزارپشن به په دې رینج کې که فرض که کاربوزایلیک اسید نو بیا به 1700 نه واخله د 1725 پورې په دې رینج کې به ابزارپشن کیږي که فرض که اسید هلایډ نو بیا به ابزارپشن کیږي پس کې په 1800 نه واخله 1850 که فرض که ایسټر 1700 نه واخله 1750 پورې او که فرض که امایډ نو د 1680 نه واخله 1700 د دې یو نمبر کې به ابزارپشن یعنی زما د دې ټول اگزامپل مقصد څه و د دې خبرې مقصد څه و که فرض که موږ کمپاوند راو په دې کمپاوند کې ډیفرنٹ فنکشنل ګروپ موجود چې ډیفرنٹ فنکشنل ګروپ موجود وو موږ به ته آی آر ریډیشن سکو آی آر ریډیشن پاس کو چې کله آی آر ریډیشن پاس کو موږ نو که فرض که سنگل باند وو نو په دې رینج کې به ابزارپشن کی او که فرض کا ډبل باند نو بیا په دې رینج کې ابزارپشن کی او چې کله دې رینج کې ابزارپشن کیږي نو موږ دلته په دې فنکشنل ګروپ ریجن کې دا خبره وکړه چې هر یو فنکشنل ګروپ په ډیفرنٹ ابزارپشن کولی شي دا غي پیک به ډیفرنٹ یو پیک به د ناراضي ډیفرنٹ پیک به راځي دا خبره یاد ساتئ نو دا زموږ سره څه اگزامپل وو چې دا اگزامپل ریلیټډ وو د آی آر ریډیشن سره د دې اگزامپل نه بعد به موږ بیا څه چل کوو موږ به داسې چل کوو چې دا کمپاوند موږ اوس وکړو چې او ایچ دی نو او ایچ د چا سره اټیچ دی نو هغه خبرې به موږ کوو او د دې کمپاوند د دې آی آر ریډیشن په بیس باندې به موږ سټرکچرل ډیټرمینیشن په څه کې په یو ارګینیک کمپاوند کې دا موږ څه کوو دا کوو د دې نه تاسو سکرین شاټ اخیستی